زه په څه پوهېږم، ما له څه راځي ستا په شان بانی خو ما نه نه راځي، تا له چې درځم بانی جوړ کړم، تا نه چې راځم بانه نه راځي. ژوند ډک ته خمار ساتم، ژوند ډک ته خمار ساتم، پټ په زړه کې یار ساتم، لوی واڼه مې پېژني ستا د کلار ساتم، لوی واڼه مې پېژني ستا د کلار ساتم. څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی یار ساتم، څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی یار ساتم. هر څوک خپل خوري اوس کې سنه چا کې کار ساتم، هر څوک خپل خوري اوس کې سنه چا کې کار ساتم. اوس هم په پټو کې زه ستا زلف تار ساتم، اوس هم په پټو کې زه ستا زلف تار ساتم. خیر خبر د یار راوړي خیال بدرې بار ساتم، را بشي نازک سما کچې نچې نار ساتم.